السلام علیکم د پښتو میډیا درنو لیدونکو ستړي ماشی نن جمعه د 1403 مریض کال د لړم یا عقرب د میاشتې 15مه چې د 2024 میلادي کال د نومبر د میاشتې 15 نیټې سره سمون خوري شکر رحمان حمیدی هم له پښتو میډیا څخه مو د نن ورځې د پیل څو تازه او زیاتو مهمو خبرونو ته هرکلی کوم. بسم الله الرحمن الرحیم. د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت وایي زمیر کابلوف د افغانستان په اړه له پاکستان سره خبرې کوي. د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت وایم د زهرا بلوسوایي تمه کیږي د افغانستان په چارو کې د روسیې د ولسمشر ځانګړی استازی زمیر کابلوف نن په اسلام آباد کې د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت مرستیالې امینه بلوچ سره د افغانستان په اړه خبرې وکړي. د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت وایان دي د یوې خبري ناستې پر مهال وویل د افغانستان په چارو کې د روسیې د ولسمشر ځانګړی استازی زمیر کابلوف به پاکستان ته د خپل سفر پر مهال په اسلام آباد کې له پاکستاني چارواکو سره وګوري. آغلی بلوچ وویل چې زمیر کابلوف به نن په اسلام آباد کې د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت مرستیالې امینه بلوچ او دغه وزارت د وزیر د مرستیال او د افغانستان او سولې آسیا په چارو کې د پاکستان د استازي سره د افغانستان د وضعیت او سیمه ییزې سولې او ثبات په اړه د ګاونډي هیوادونو پر رول خبرې وکړي. زمیر کابلوف په داسې مهال د افغانستان په اړه د خبرو لپاره پاکستان ته سفر کوي چې پاکستان په وار وار ادعا کړي چې اسلامي امارت په افغانستان کې پاکستانی طالبانو ته پټنځایونه ورکړي خو اسلامي امارت تل د پاکستان دغه ډول ادعاوې رد کړي دي. د بلوچستان په زیارت کې د سړک غاړې مینچاودنې دوه پاکستانی پوځیان وژلي. د خراسان ډیری په نوم پاکستانۍ رسنۍ امنیتي سرچینو په حواله راپور ورکړی چې د بلوچستان د زیارت په منګي سیمه کې د یو میجر په ګډون دوه پوځیان وژل شوي. د پاکستان امنیتي ادارو لا په دې اړه معلومات نه دي ورکړي. د خراسان ډیری په نوم پاکستانۍ رسنۍ په خپله ایکس پاڼه د خپلو سرچینو په حواله لیکلي چې د بلوچستان زیارت ولسوالۍ په منګي سیمه کې د یو میجر په ګډون لږ تر لږه دوه پوځیان وژل شوي دي. ویل کېږي دغو پوځیانو په یاده سیمه کې ګزمه کوله چې پوځي موټرې د سړک غاړې په یو مین ور برابر شو او چاودنه پرې وشوه. د دغې پیښې مسؤلیت بلوڅ بلتون پالو په غاړه اخیستې او زیاته کړې ده چې د برید هدف یې د پاکستاني پوځ هغه موټرو چې له دغې سیمې تېرېده او د منګي ډیم ته پر لاره وه. په خیبر پختونخوا او بلوچستان کې د وروستیو ناامنیو او جګړو په دوام تیره ورځ د پاکستان پوځ ویلي وو چې د بلوچستان او وزیرستان په دوو جلا بریدونو کې 12 پوځیان وژل شوي دي. ترکمنستان کې د اسلامي امارت سفیر په یوه نندارتون کې پر نوري فایبر پروژې خبرې کړي دي. په ترکمنستان کې د اسلامي امارت سفیر د ترکمنټل 2024 سرلیک لاندې د مخابراتو معلوماتي ټکنالوژۍ او ډیجیټل اقتصاد په نړیوال نندارتون کې د افغان ټیلیکام او افغان ویسیم له استازو سره د نوري فایبر پروژې پر تطبیق خبرې کړي دي. په ترکمنستان کې د اسلامي امارت سفارت د پنجشنبې په ورځ په یو اعلامیه کې ویلي چې اسلامي امارت سفیر فضل محمد صابر د ترکمنستان بهرنیو چارو وزارت په بلنه په دې نندارتون کې برخه اخیستې. په اعلامیه کې راغلي چې فضل محمد صابر په نندارتون کې د افغان ټیلیکام او افغان ویسیم له استازو سره په لیدنه کې د افغانستان او ترکمنستان ترمنځ د مخابراتو او انټرنیټ په برخه کې د همکارۍ پر زیاتېدو ټینګار کړی او ډیجیټل اقتصاد نویو سیستمونو اړوندې هم خبرې کړي دي. د مخابراتو او معلوماتي ټکنالوژۍ دغه نندارتون د ترکمنستان په کوربتوب جوړ شوی و چې د څلوېښتو هیوادونو شاوخوا 400 استازو برخه پکې اخیستې وه. په نندارتون کې هر هیواد ځان ته غرفې جوړې کړې وې او ګډونوالو ته یې معلومات وړاندې کول. مولوي زاهد وایي ځوانانو ته د کار زمینې برابرول د حکومت مسؤلیت دی. د کار او ټولنیزو چارو وزارت مسؤلین وایي هیواد کې د بیکارۍ کچه ډیره لوړه نه ده او حکومت مسؤلیت لري چې ځوانانو ته د کار زمینه برابره کړي. دغه څرګندونې د کار او ټولنیزو چارو وزارت د کار چارو مرستیال مولوي محمد زاهد د پکتیا مرکز ګردیز کې یوې غونډې ته وکړې. نوموړي زیاته کړه په هیواد کې د بیکارۍ خبره د اسلامي امارت او هیواد دښمنانو د تبلیغ یا وسیله ګرځولې.
خو دومره زیاته هم نه ده څومره چې تبلیغات ورته کیږي. موږ دومره کار کړی چې په تیرو لسو کلونو کې دومره کار نه دی شوی. هغه وایي چې ځوانانو ته د حرفوي زده کړو تر څنګ د کار پیدا کول د حکومت مسؤلیت دی. دغه راز په دې غونډه کې د پکتیا احمد آبا ولسوالۍ یوه قومي مشر خوانی جهانی د کار او ټولنیزو چارو وزارت له مسؤلینو وغوښتل چې د پکتیا ځوانانو ته د عصري زده کړو او عربي هیوادونو ته د کار لپاره د تللو اسانتیاوې برابرې کړي. هغه وایي زموږ هغه ځوانانو چې تر دولسم ټولګي زده کړې کړي دي د کار او ټولنیزو چارو وزارت د نورو وزارتونو سره په تفاهم ورته په بهرنیو هیوادونو کې زده کړو زمینه برابره کړي. په ورته وخت کې د کار او ټولنیزو چارو وزارت مسؤلین وایي چې له وزارتونو خصوصي سکتور او ادارو سره یې هوکړه لیکونه لاسلیک کړي چې له مخې به یې د راتلونکو 5 کلونو په ترڅ کې څه باندې 1.4 میلیونه کسانو ته د کار زمینه برابره شي. میرانشاه کې 14 کسان وژلي او 14 نورې ټپیان کړي دي. د شمالي وزیرستان په مرکز میرانشاه کې 14 شوي چې د 4 ماشومانو په ګډون 15 کسان وژلي او 14 نور ټپیان دي. رسنیو د سیمه ییزو امنیتي چارواکو له قوله لیکلي چې پرون سهار د شمالي وزیرستان د مرکز میرانشاه د تپې سیمې په یو کور کې برودو 14 کړې ده. د سرچینې د معلوماتو له مخې په یوه کور کې ځینو کسانو په مازدا موټر کې بارود ځای پر ځای کول چې 14 وشو. ورسره نږدې بل کور هم ړنګ شو چې پکې یوه ښځه او 4 ماشومان شهیدان شول. په راپور کې راغلي په 14 کې د دریو ښځو او ماشومانو په ګډون 14 کسان ټپیان شوي هم دي. سرچینې د ځایي خلکو له قوله لیکلي 14 ډیره زوروره وه او 2 کورونه یې په بشپړ ډول ویجاړ کړي دي. دغه راز میرانشاه د روغتون مشر ډاکټر حمیدالله شاه یوې خبري غونډې ته ویلي چې له ژوبلو کسانو یې ځینې بنو ته لیږدولي دي. دا په داسې حال کې ده چې د لړم په 19 د بلوچستان د مرکز کویټي ښار د ریل ګاډي په یو تمځای کې هم 14 وشو چې پکې 20 کسان ووژل شول او 13 نور ټپیان شوي دي. خو بل اړخ ته بیا د سیمې عیني شهیدانو وایي چې دا د برودو 14 نه وه بلکې دا د یوې بې پیلوټي الوتکې برید و. تر اوسه خپلواکو سرچینو د دې برید په تړاو رسنیو ته څه نه دي ویلي. د پښتو میډیا درنو لیدونکو دا او د پښتو میډیا څخه د نن ورځې د پیل څو تازه او زیات مهم خبرونه چې ما شکور رحمان حمیدي تاسو ته در وړاندې کړل. تر بیا ښه وخت او ښې چارې.